بسم الله الرحمن الرحيم نور مدد ٹیکس خوالی سارا خبر ہو کسی شو ٹیکس تا پا کورڈرا کی موسرا دو رکم آن ٹیکس کسی شو سو رکم دی دو رکم دیو تا منگا آئیو آر ٹیس ٹیک ٹیکس بل تا منگا آئیو پیرا گراف ٹیکس ہاں سیشوا You are tested text to your bal mungsara. Very graph text. They are sat. Makim at the Viruchi, artistic text or paragraph text at the Virichi. No good artistic text that which let the text to Achlet like okay. Legitimate soon legal game. The answer artistic text. Can you text the artistic text? Chikrat the legal singer Malapa Eva and a click okay. Aga the legal Shuruki. Click the goody. The answer artistic text. پیراگراف ٹیکس ہے توئی نو پیراگراف ٹیکس دے توئی کلا جتا دغه اے باندې کلیکو کې دل تدا سی په ال شکل سره پس سره په ال شکل سره دا سه د سې لیکل د سې شیپ راکی د سې یو فریم جوړ کی او چوکار جوړ کی دا کې د مونږ وایو پیراگراف ٹیکس او دا مونږ هغه ټیم استعمالو کلا چې مونږ مثال یو کریکولم جوړو یا پر د مثال دا سې یو مجله جوړو کنه انګلیش یا د پښتو اوس هغه لپاره موږ الډی مخکې نه لیکل کړی مې سوړ کی نو کله چې موږ سره لیکل تیار وي او ور چې دغه تیار لیکل موږ د ډایرکټ کورډرا کړو هغه لپاره به تاسو ته دا ټیکسټ لکه مثال اوس راځم په ایم ایس ورډ باندې خو بس نه سب کوي کنه ورډ پروګرام زو کولاو ما په دې کې مثال په تور باندې کولاو شي دې کې فرض مثال تاسو دا لیکل لی مثال دا لیکل لی تاسو اوس اوس دا وای چې دا لیکل ز ال د کورډرا ته وړم نو دا بس لیک کو دې نه مسوالو کاپی یې نو کله چې کاپی کو موږ دل راځو کورډرا ته په دې ځای کې سکو دا ټیکس پیس کو کنټرول وی سر پیس شارټ کټ دی نو تاسو وګوره او موږ لیکل کم چې ما سره پورت کو دل تراله په دې چوکاټ نه دی وته غره اوس که څه موږ مثال ارتستیک ټیکس لیکو نو اکثر د یو ځای نه بل ځای نه زیاتی اغه په دا بیا نه لګیږي دا تاسو سره بالکل برابر ولې شي چې بکم زه کې برابر اوي د لیکل سټایل سایز فونټ سټایل د ټول دې نه تاسو بیا بدلول شي چې دا بکم دا ول سره راشي دا وایي تاسو خبر باندې پېښ دا شان پدې کې ودا سو مطلب د لیکلو د پر سرینګ هم کولی شي دا چوکاټ نه ختمه دي نه ختمه کی ما یو ځل کلیک وکړ چوکاټ د من لاړ ګوره کانټرول زد او چوکاټ غټ دې زم سونه چې لیکل لیا غنه دې چوکاټ راشي اگر دا پر کنورٹ ٹو آرٹسٹک ٹیکسٹ کنورٹ ٹیکسٹ مطلب ہے دا کم پیراگراف ٹیکسٹ دے دارے آرٹسٹک ٹیکسٹ دا بدل چھیے او عام ادی ٹیکسٹ کم تے کورڈرا ٹیکسٹ دے رائٹ کلک سرم دا سو کلو چھ کنورٹ ٹو آرٹسٹک ٹیکسٹ چھ رائٹ پہ کلک کی دزنم دا سو کلو چھ ہاں دزنا فارمیٹ سیٹنگ دا ولا برابر ولے چھ دا ولے تا سپیس برابر ولے چھ سپیس برابر ہے دزنا دا سو برابر ولے چھ صحیح شو دا کریکٹر سونا سونا سپیس تے پکی راشی دی ورڈز کی صحیح شو لائن سپیس تے سومری دی دغه شان نو دا پیراگراف سپیس دی بیفور افټر پیراگراف تر منځ سونه مسافه او سادي مثال دا زړه لږ زیاتو مند سو ګورې چې زیاتو مند ته پته لګيږي چې سونه زیاته وي هغه نه به تاسو پته لګيږي نو که چې تاسو سره لیکل بیا نه هتي ډیر نو تاسو کوشش کوئ لږ پیراگراف تر منځ لږ سپیس راولې چې لږ صفه او واضح ښکاري ځکه تاسو کله غوې او کریکولم جوړوي یا مثال په تور باندې یو مجله جوړوي به پای کلیکل کوي نو چې لیکل لري نه صفه ښکاري دین اپس پر رائٹ لیک کے کنورٹ ٹو آرٹسٹک ٹیکسٹ پدین ان پلس کلک کولے شی اگور آرٹسٹک ٹیکسٹ بدل چھے دا سو گرے سن لیکل چھ ما کڑی دایو آرٹسٹک ٹیکسٹ بدل چھے خبر آ ہے پھر ہا بیا دی کی بیا کمانڈ از کنورٹ ٹو پیراگراف کیسے نو کم سن دسو بیا پدی وانے کلک کرے بیا پیراگراف تا بدل چھے بیا کلک کرے بیا بار کلک کرے اسلے بیا کلک کرے بیا پر رائٹ لیک کے کنورٹ ٹو آرٹسٹک ٹیکسٹ یا مطلب سٹینڈرڈ سپیس یا شیبل سی دسو اوکے کانٹرول زڈ اے کے واپس پا پیراگراف ٹیکسٹ تا مون سر آرٹسٹک ٹیکسٹ تا وگر چھ نو زیات تر چھکل مون لیکل مون سر ڈیر بھی نو کوشش کو چھ آرٹسٹک ٹیکسٹ کے نہ بلکہ پیراگراف ٹیکسٹ کا کوشش خبر مانے پیش ہے بالکل دین الا مون سر چھ دی بل کمانڈ دے پدی کے انٹریکٹیو فل جو سے شو دی کی دو کمانڈ دی ہا دی کی سو کمانڈ دی دو یو انٹریکٹیو فل ٹو لی یو مون سر میچ ٹو لی او دا دونه مونږ د بیک گراوند لپاره دین لاندې څومره کمانډونه دي کنه د دې ټیکست لاندې څومره تاسو تر دې ځای پورې دا ټول د بیک گراوند کلر د لپاره استعمال کیږي تاسو اوس وینئ چې رښتیا سره کم بیک گراوند مطلب کلر جوړول زو رنگ جوړول تر رنگ جوړول سیټینګ کول دا ټول مونږ سره اوس د لیکلو نه
کته دي ټول دغه لپاره استعمالې شو. اوس تاسو وګورئ چې سره کم کی. مثال دل در ظالمه یو ریکټینګل لم صحیح شو. دا مې واه شیپ اپ ټو سر رازوم کوم دز نه زو سر کوم اول ورته یو کلر ورچو. مثال په تور باندې دا کلر ورچو. اوس زم چې دا کلر دی لګ دی ډارک وی لګ دی پیکا وی مطلب په دوه رنگ دی راشي لګ سپین والے دی پګی راشي یو شیبل شي. نو هغه د پر زه انټریکټ یو په استعمالو انټریکټ یو ټول دا چې کله ولم تاسو ګره موس پاندر سره دا سی یو بل علامه تر نو او چې پکم زه باندې سو کلر بلاوي بس هغه ځای کې وکړي کو کېدا سی ورازي تاسو ګره دلته زرا ولم دا ورې تاسو لاندې نو پکې سپین والی وی بره بس وی سر والی زیات دي دې زم تاسو بیا کول شي دا کم یا زیات کېدا ورې زه اکثر کډون لیدلی وی دا سی لاندې سپین وی دې زم تاسو ګره شي دا ګره تاسو خبر نه پوي بیا په دې کې موږ سره مختلف قسمونه دي مختلف قسمونه دي لکه مثال زه هم دا سپین کلر دی دا دې په دې شین کلر بدل شي زه یې شو دې نه تاسو کړی شي په زیړ دې بدل شي دا سونه چې تاسو یې نه ټول بدلول شي دا که په دې کې موږ تاسو کلر نه خو اگر نکلې کې اگر نه مکسر دې نه تاسو کلر بدلول شي پک کې کولې شي هلکا کولې شي ډارک کولې شي دا وړه دې نه تاسو دا سټایل بدلول شي مثال په دې ډول نه راشي زمنا پدې دی پدې دی نګورې پدې دی دا موږ سره سړي کیسونه چې پکم کې سم سره تاسو دا لیکلو دا سټایل وایي دا څر تاسو ګډون لیدلی پدې ډول سره کله راغلی ده دا سره راغلی تاسو په کتلې لیکلو کلو د دې کې شکل دراو کې دا شن پدې کې موږ سره نو دی پیټرن نه پیټرن چې ولا دې کې تیار د کورډرا چې کم پیټرن ریزن استعمال کیږي دا کلر نن بګی تاسو ته دی لږه تاسو کلر ورک کولای شئ مې سره پدې ډول سره دی راشي دې پدې سره راشي یو دې پدې سمون دا تاسو بیا بدلول شئ ټیکس سره تیار دې کې کلر ورک کولو ضرورت نه دا وره دا شان پوسټ سکرپټ دا وره چې کم تاسو له پاره دا ول سره راځي ایګه په ریسټال د تصویر د ټول ډیزاین کې استعمال کیږي دا وګوره بالکل تاسو ودا سې کلر استعمالوي کوشش وکوي چې هاپا دومره ډارک نه وي دومره دغه نه وي ها چې کلر ډېر نه ختمه یی دا سې خلکو پیکا کلر نه به استعمالوي بیکګراوند کې سیلیکل په دا پاسا وځي دا څنګه چې تاسو ډېر شو شو کلرونه استعمال کې به بلیکل صفه نختاری کی نو کوشش پدا سے کرے چھے جیسے کلر استعمال کے چھے ہاگا تاسو ته پارس مشکل بیا رسو نه جوړوي صحیح شو نو په دې نه پوښ وچه را سره کم کیږي داسې چې بریک یې اون کیږي صحیح شو په دې کې تاسو نور کلرونه ما چولې شي کنټرول بٹن چې نیولې دې ته یو کلر بګه چولې شي دې دې کې مانس کې یې مانس نیوې په دې صحیح شو وګوره مانس کې ما زیړ کلر واچوي کنٹرول بٹن سره کلر کلر کاه کنٹرول بٹن مونږ سره سره راو یا بلان دي کوز راواله داس بالکل بلان نه راشي دا به سره یو ځای کاوه دا ګوره تاسو صحیح شو نو مطلب دا غره کم سره کلر نه پتی تاسو بالکل اٹ کولو شي دا ګوره یا به خپل لیکلم کولو شي لیکل براواله بس کلک پوه کې لکه مثال زلی کما design.com بولی کوم سه چې تاسو تاسو لیکې به دی ون سٹار کې لیکل کول شي هغه لیکو ته سٹار لیدنه د سور کول شي دا ورې چې کم دا کم سره یا کم ډیزاین سره تاسو سٹار ور کوي بالکل تاسو ور کول شي بیا هغه لیکلو ته کلر ور کول شي دا ورې صحیح شو اوس دا لیکلو د پرندغه تاسو استعمال شي یو ضروري نه دا لیکلو د پرندغه تاسو د سټایل استعمال شي کنټرول شیفټ چې تاسو نیسئ نه بالکل با صفر راځي دا یو به سندا سیستم نه دی دلته زرا سټایل لیکلو باندې کنټرول سپیس ایریل بلای کلم چې دای کې لګا صفه کاری نه بولډ به کم دا وره لیکلو دا وره نو دې نه تاسو کړی شي چې مثال دې لیکلو ته هم تاسو مختلف کلرونه چې دی رائټ کې تاسو غره پر چې دی شو په یوه لاندې وسیری نو په کې ویدا سری کله به تاسو اکثر لیدلې وي په کارونو کې چې ربر ډول ستلیکل راغلي دا پښتو لیکل به او کاغذ
د انګلیش لیکل وینو په دې ډول سره کېږي یقینا دومره څه طریقې ګران نه ده، خو چې سړی ورته لږ پرې کړو کې غور سره وګورو چې دا څه رقم کېږي نو بالکل بیا په خپله کولی شي. رایټ لیک سره یو لیفټ لیک وي یو رایټ نو رایټ لیک سره دې اوټلاین کلر تاسو ورکړو شي دا بار چې کوم لاین نه وي که نه دا ورته د سپین کلر رالو ځکه چې ما دلته نه په سپین کلر باندې رایټ لیک وکړو که چېرته مثال په زیړ کلر باندې رایټ لیکم نو تاسو ګوره زیړ کلر کې لاین راځي که په سور وکړم یا مثال په دې وکړم اوس ډېر ښکلې ښکلې ډیزاینونه دي پسې اوس نور وینئ چې هغه څونه ښکلې ښکلې په زړه پورې نو بالکل فن بدلې بل چې دی هغه موږ سره په دې کې دی میش ټول صحیح وا اوس میش ټول دا څو غره دا خو موږ سره دوه کلر میکس لري درې کلر موږ میکس کولی شو اوس میش ټول به څنګه جوړو همدا لیک د دې سټایل نه موږ سره کوم ډیزاین نه موږ د ښه کاپي لرو ښه د ښه رائټ لیک سره ما کاپي واشه دل تر عالم چې تاسو ته د میش ټول او د دې فرق خو هم چې دوه کې فرق څه دی او سره کوم دی کله تاسو ګورئ دا میش ټول والے ګرن نو په دې کې موږ سره داسې یو جدول جوړ شي اوس تاسو کړئ چې کوم جدول تاسو انتخابوي مثال لکه دا ما انتخاب کړ زګړې شم دلته لکه لري سره مثال دا جدول ما استه انتخاب و تاسو ګورئ دلته نه زدا بل انتخاب د جن از بل کار استعمال دا شاند لګي مې د استعمال کړو دلته زګړې شم بل کار استعمال نو مطلب مې دا رځ تاسو کول شي چې په یو بیک گراوند کې کنټرول سپیس کې واپس نارمل فارم تر ازیدا سوبره په یو ځای کې تاسو مطلب ډیر زیات استعمال شي د میش ټول په معنی سره شاند تاسو په لیکلو کې هم استعمال شي کوم ځای کې تاسو سره لیکل وی ګنه او میش ټول چې د لیکلو د پاره دی نو هغه به لږ مختلف استعمال دي تاسو میش ټول والے تاسو ګوره د لیکلو کې بیا کلر نه استعمال دی بلکې د سپیس د پاره استعمال دی سپیس په کې تاسو د میش ټول په معنی سره زیاتول یا کماول شي خبر باندې پیدا دی دي کې تاسو کولای نه شي بدلای سمانا دنه علاوه سې موږ سره ترانسپیرنسي ټول لې نو ترانسپیرنسي ټول به ان شاء الله بیا موږ پرتم دی کلاس کې ول شي د کار سې نو تاسو په بیک گراوند باندې خړ ډېر کارو کې ځکه چې ټول نو مهم بیک گراوند په کول راګي چې تاسو سره مشکل پاتې نشي د تاسو دوه بیک گراوند موږ جوړو دې دوه به شي چې سړ ډول جوړيږي تاسو فل سکرین هم کا دې شي دا ورته صحیح شو